مواد خوراکی ارزان جوه که مردم خریده بیتونه. به خواسته و مشکلات مردم توجه کنند. که ورزشکارا را حمایت کنند. با آموزش دختران توجه کنند. این بار کاروان صدای مردم به ولایت زیبا و تاریخی پروان آمده است. ما وسیله می شویم تا صدای شما به گوش تصمیم گیران برسد. در این برنامه همچون همیشه مسئولان در برابر مردم می نشینند و در رابطه به مشکلات، خواسته ها و پیشنهادات واقعی مردم سخن گفته می شود. و برنامه صدای مردم از ولایت پروان خوش آمدید. اما قبل از آغاز برنامه پروان با داشتن اراضی مناسب و دریاهای پرآب زمینه رشد نفوس و زندگی را در این ساحه بیشتر مساعد ساخته است. این ولایت از شمال با ولایت بغلان، از شرق با کاپیسا و پنجشیر، از جنوب با کابل و میدان وردک و از غرب نیز با ولایت بامیان همسایگی مشترک دارد. ولسوالی‌های سرخ پارسا، دره ترکمن، شیخ علی، شینواری، جبل سراج، سالنگ، سیدخیل، کوه صافی و بگرام از ولسوالی‌های این ولایت به شمار می‌آیند و شهر چاریکار مرکز ولایت پروان است. مردم پروان در کنار اینکه مصروف زراعت، مالداری، تولید صنایع دستی هستند، در یادگیری و فراگیری علوم عصری نیز علاقه‌مندی دارند. این بار صدای مردم از ولایت پروان. باز هم خوش آمدید. این بار برنامه صدای مردم از ولایت زیبای پروان هست. در پنل مهمانانم آقای مولوی عزت الله عارف رئیس فواید عامه پروان، دکتر نیاز محمد مخلص رئیس صحت عامه پروان، حافظ مجیب الله رحیمی رئیس اقتصاد و همچنین آقای محمد داوود کریمی بزرگ قوم هستند. من حامد بهرام میزبان شما هستم و جمعی از اشتراک کنندگان هم اینجا حضور آمدن. بسیار خوش آمدید مهمانان گرامی و جمعی از بزرگان. اجازه بدید آقای عارف با شما برنامه را آغاز بکنیم. در رابطه با فواید عامه میخوایم بپرسیم که دستاوردهای شما چی است، فعالیت‌هایی که میکنین چی هستند و آنچه شما امروز به مردم دارین به عنوان دستاورد میخواین پیشنهاد بکنین و بگذارین روی میز چیا هستند. بسم الله الرحمن الرحیم. لهر سنه مخکې زه خپله د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سنت په الفاظ د السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. وروسته د سلام نه الحمدلله چې کله فتح د امارت راغلی دی، وزارت فایده عامه او د ریاست د وزارت فایده عامه یو نماینده دی. نو الحمدلله د ټول ولس ته معلوم ده چې خدمت موږ سره کوم کړی ده. هغه خدمت دا ده چې 15 کاله د فتح نه مخکې چوک چاریکار بند و، خلک په ډېر مشکلاتو باندې سره وو. د سمت شمال نه مرکز ته کابل ته راتلل یا د کابل نه سمت شمال ته تلل. د پروان ولایت به چې راغلل چوک ډېر مشکلات و، په فرعي سړکونو باندې به خلکو مرور کوو. هغه فرعي سړکونه هم ډېر خرابي سره مخامخ شوي چې خلک د منطقې ډېر مشکلات سره مخامخ وو. نو الحمدلله ریاست فایده عامه وتوانېده چې د خلکو ته چوک چاریکار مکمل د ګټو اخیستلو ته بس برابر کړ. نو ټول قوم شاهد دي چې وروسته د چوک جوړ شوی د خلکو مشکلات سره بیخي نه مخامخ شوي چې د کابل نه راځي سمت شمال ته ځي په ډېر آسان او سهولت باندې خپل مشکل حل کوي او خپل مسیر ته ځان رسولی شي. درست. و آقای عارف فراتر از چوک اگر برین ببینین در روستاها چگونه است وضعیت در کل در سطح ولایت فراتر از چوک شما ایجاد کردین و شهرهای عمومی که خب حالا فرصت ها هست و سهولت ها ایجاد شده، کارهای اساسی دیگری که کردین چیا هستن؟ دویم مرتبه که منگا د باغرام د چوک نه د سرکې باغرام نه ته مټکه پورې تقریبا
22 کیلومتره سړک د ګیریم سره کړی دی. ټول د قوم ته معلومه ده چې څنګه به د کابل ځای نه پروان ته را داخلېدل نو خلک په ډېر په دا سړکه کې بس کندې ډېرې وې چخوري ډېرې وو نو هغه موږ داغګیري کړه. بس بیا هم د خلکو ته معلومه ده چې الحمدلله خلکو ته ډېر په اسانه طریقه باندې خپل مسیر طی کولی شي. همدغسې د چارکارو بامیان لویه لارې تقریبا 120 کیلومتره سړک دی چې په وخت د جمهوریت کې مکمل دا سړک یو مسیر و چې یو موټر تېرېده بل موټر به در هغه به درېده. نو الحمدلله په راتګ د امارت سره د 120 کیلومتره سړک دا شولډرونه موږ صفا کړل او سړک ته وسعت ورکړ. 40 کیلومتره سړک موږ پکې داغګیري کړه. تېر کال سږ هم یو پروژه د شوبار کې سره شروع کړې د 20 کیلومتره سړک هغه هم داغګیري کوو. نو الحمدلله همدغسې په داخل د مرکز کې چې د لیسې نعمان تر ګلبهار سړکه پورې تقریبا 19 کیلومتره سړک موږ داګیري کړی ده او خلکو شاید د ټولو لیدلی دی. همدغسې د سړکه د باګرام نه تر صحاب د پوله پورې تقریبا 19 کیلومتر سړک موږ داگیری که درست او د خلکو دپاره آقای الحمدلله نفع عارفی، در کنار از اینکه شما کار کردین دستاورد دارین ولی میپذیرین که کمی و کاسی هم در تطبیق کارهای شما در پروژه های شما وجود داشته و اگر هست چی هستن مشخصا؟ هغه موږ ساعت په ساعت خپله سړکونه چې چاته موږ په پروژو ته په قرارداد ورکړي وو د موږ خپله د ریاست نه هغه بس انجینران ورته موظف کړي وو ساعت په ساعت ورتلل. کوم د انجینرانو کوم ځای خطا سوی و خراب سوی هغه موږ بیا د ترمیم دپاره خلک متوجه کړي دا فلاني ځای خراب دی دا ځای سره بې کیفیته ده دا جور که هغوی خپل هغه کار. و قبل از اینکه از آقای مخلص بپرسم میخوایم یک پرسش دیگر هم مطرح بکنم. عارف سیبی که از مردم پرسیدیم گفتن که شما درست از شهرهای بامیان چاریکار صحبت کردین، داغگیری کردین، ساخت و ساز صورت گرفته ولی گفتن که همه این کارها موقتی بوده. مثلا سیل اگه بیاید یا یک آفت طبیعی از بین میره و مقاوم نیستن در برابر آفت‌های طبیعی. نه خو شولډرونه دي شولډرونه وخت جمهوریت کې کوم جوړ شوي هغه یقیني په هغه وخت کې هغه سړک بې کیفیته جوړ شوی ده خو اوس په راتګ د امارت سره هغه شولډرونه موږ بیا ترمیم کړل اوس انشاءالله مقاومت کوي. بسیار تشکر. سپاسگزارم. مخلص، وضعیت صحی ولایت پروان از چه حکایت دارد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامون احترامات تاسو ته او علیکم السلام او درنو حاضرینو ته ډیر خوشاله یو چې ستاسو سره په دې خپرونه کې برخه اخلو او مستقیما ولس ته د عامه روغتیا په برخه کې د خدماتو څخه دوی ته آگاهی ورکوو. مننه. کور آمدن. نه پرسش خود مطرح کردم که وضعیت صحی کلی ولایت پروان از چه حکایت داره؟ تصاویرهای شما چی است؟ چالش‌های شما چی است؟ چه کردین تا اینجای کار به مردم؟ موږ الحمدلله د پروان ولایت په سطحه د شفاخانو کلینیکونو په شمول 4 اتیا شفاخانې او کلینیکونه لرو. درست. په دې کې یو پیج دی ولایتي شفاخانه 2 ډیچ دي د ولسوالۍ شفاخانې او همدارنګه د ولسوالۍ شفاخانې 50 بستره دي او سیج فلاس دی هغه په ولسوالیو کې دی هغه 20 بستره دي چې 4 شفاخانې دي او همدارنګه تقریبا 1100 کسه تخنیکي او مسلکي او فني پرسونل لرو. دا ټول د پروان ولایت د نجیبو خلکو د روغتیا په برخه کې دوی په خدمت کې دی. کوم پیشرفتونه چې شوي دي هغه کومه لاسته راوړنې چې موږ لرو د 4 کلونو په موده کې د امارت د راتګ نه وروسته سیاګرد په ولسوالۍ کې مو ډیچ جوړ کړی دی او همدارنګه په ولایتي شفاخانه کې مو پولی کلینیک جوړ کړی دی او د دې تر څنګ په 2 تاسو بهتره معلومه ده پروان ولایت یو د هغه ولایتونو جملې څخه ده چې د شمال ټول د شاره د لاره په پروان ولایت پرته ده. نو د پروان ولایت په دغه شاره په مسیر کې 2 د امبولانس سټیشنونه هم جوړ کړي دي منظم او همدارنګه د جنکسپر او پی سی آر ماشینونه هم راوړي دي. درست. ما در خصوص هم میخوایم پرسش‌های مطرح بکنم. بالاخره لاسته راوړنې ډېرې لرو
الحمدلله بسیار بیا هم خوب. کوشش کو چې ولس ته خدمات من پرسش‌های خودم مطرح میکنم، مثلا که حضارم پرسش‌های خود ندارن، به اونام فرصت گذاشته میشه که پرسش‌های خودشون را مطرح بکنن در جریان این برنامه. ولی آقای مخلص شما گفتین که 84 مرکز صحی در پروان وجود داره. سال قبل که همکارای ما آمده بودن برنامه داشتن، به این تعداد شما گفتین مسئولین که اینجا حضور داشتن گفتن 84 مرکز صحی در پروان وجود داره. یعنی افزایش پیدا نکرده. شما هرچند از دستاورد صحبت کردین، اکتفا کردین به 84 مرکز صحی در سراسر پروان؟ دغه صحي مراکز د فکس دي د هغه مراکز دي چې د پخوانه موږ ته پاتې دي او په دغه صحي مراکزو کې موږ توانېدلي یو چې یعنی تازه ایجاد نشده، ارتقا ورته ورکو. خو د دې ترڅنګ سپینو ساحو کې هغه ساحې چې د صحي خدماتو څخه محرومه وي هلته مو کلینیکونه ایجاد کړي دي. البته هغه د ورټیکل پروژې دي، هغې یادواري مو ځکه ونه کړه. دغه ارقام مو تاسو ته لکه څنګه چې مو د تېر کال ارقام ځان ساتلي که بل کال ته بیا ساتئ بیا به ویځي کې تناقص رامنځته نه شي. بسیار خوب. په سپینو ساحو کې موږ خدمات هم غځولي دي، هغه کلینیکونه او د هغه ورټیکل پروژې دي، د پروژو وخت کم دی. په ډیرو سپینو ساحو کې موږ الحمدلله اوس صحی خدمات لرو. بسیار تشکر. من برمیگردم پرسش‌های دیگر مطرح میکنم. خیلی زیاد تشکر. آقای رحیمی، از شما از وضعیت اقتصادی مردم میخوایم بپرسیم و فعالیتایی که شما کردین چی هستن تا اینجای کار، دستاوردهای شما چی است؟ بعدش میریم روی جزئیات دیگر برنامه‌های شما. سلام و عرض ادب خدمت شما و شنوندگان حاضر در مجلس. الحمدلله در مدت 4 سال بیشتر از حاکمیت امارت اسلامی افغانستان خدماتی در سطح اقتصادی در ولایت پروان صورت گرفته، زحمات زیاد کشیده شده و البته در محفل امروزی ما در مقابل ملت عزیز و شریف پروان خود میخواهم که این دستاورده هایی که امسال ما داشتیم اون را به پیشکش بگیرم. برنامه هایی که ما در سطح ولایت پروان داریم یکی برنامه هایی است که داخل سند بودجه انکشافی است. خود نظام، خود امارت اسلامی افغانستان برشان بودجه تخصیص میته و برنامه های دیگر ما برنامه هایی است که خارج سند بودجه انکشافی است، از طرف نهادهای بین المللی و از طرف شاروالی ها تطبیق می شود. در این راستا ما پروژه های زیادی داریم و گزینه سوم ما در بخش پروژوی پروژه های مؤسسات می باشه که در این راستا هم الحمدلله امسال ما بیشترین پروژه ها را در ساحات مختلف در سطح ولایت پروان در حالت تطبیق قرار دارند. یک تعدادشان کار مشخصا میتونن بگین که چه برنامه‌هایی هستن، چه پروژه‌هایی هستن رئیس مردم بدونن که چه پروژه‌ای شما عملاً دارین کار میکنید؟ پروژه هایی که شامل سند بودجه انکشافی است 17 پروژه ما داریم در سکتورهای مختلف. در سکتور اقتصاد و رشد سکتور خصوصی 3 پروژه داریم، در سکتور معارف 1 پروژه داریم، در سکتور زراعت تقریبا 9 پروژه داریم و در سکتور زیربنا و منابع طبیعی 2 پروژه داریم که رئیس بی فواید عامه پیشتر در ارتباطشان بحث کردند. در سکتور امنیت هم الحمدلله ما 1 پروژه داریم که تعمیر اداره شان است که او هم کارشان یک سلسله پیش رفته. یعنی عملا جریان داره این پروژه ها یا نه یک تعدادش قرار است آغاز شود و یک تعدادش قرار است به پای اکمال برسه؟ چگونه است وضعیت این و پروژه هایی که من نام بردم یک تعدادشان کارشان تقریبا 80% 90% پیش رفته و یک تعدادشان هم با پیشرفت متفاوت انشاءالله در حال تطبیق است و امیدوار هستیم که در آینده های نزدیک کارشان به پایه اکمال برسه. و در بخش شاروالی ما تقریبا 10 پروژه داریم که به ارزش مجموعی 94 میلیون افغانی یک تعدادش کارشان عملا جریان دارد. در حضور رسانه ها در سطح ولایت پروان کارشان شروع شد و یک تعدادش هم انشاءالله در آینده های نزدیک کارشان شروع میشه. و این پروژه هایی بود که در سطح ولایت پروان کار میشد. ولی پروژه هایی که از آدرس مؤسسات داریم الحمدلله ما امسال از آدرس مؤسسات بیشترین پروژه ها را در سطح ولایت پروان داریم. تقریبا 242 پروژه انکشافی با جز پروژه های خدماتی ما که از او هم داریم 242 پروژه انکشافی از 6 مؤسسه به ارزش مجموعی 3 میلیون و 515 هزار دلار آمریکایی در ساحات مختلف ولایت پروان شامل مرکز،
و ولسوالی ها کارشان عملا جریان داد. بسیار خوب. آقای رحیمی، آیا شرکت هایی که در حال حاضر کار میکنن، تطبیق میکنن پروژه های شما را، شرکت های داخلی هستن یا نهادهای خارجی هم در حضور دارن؟ شرکت های خارجی و این پروژه ها چه تاثیر مستقیما بر زندگی و وضعیت اقتصادی ولایت گذاشته؟ پروژه های انکشافی که از ما در سطح ولایت پروان در مرکز و شمول ولسوالی ها تطبیق میشه، اکثرا شرکت های داخلی هستند که اینها را به قرارداد گرفتن و کار میکنن و پیلان نظارتی که ما ماهوار تطبیق میتیم از جریان کار عملا نظارت میکنیم. احیانا نواقصاتی که در اثنای کار دیده شود با او رسیدگی میشود. چون یک مورد برخوردین دیدین شرکت هایی که مثلا کمکاری کرده باشند در چنین شرایطی و شما اونا را مثلا یا لغو کرده باشین قراردادشون یا پاسخگو قرار داده باشین، عملا چنین چیزی وجود داشته در جریان کاری که شما؟ امی کمیته نظارتی که در سطح ولایت پروان اینا مسئول نظارت هستند با اساس هدایت شخصی والی صاحب، با اساس هدایت وزارت محترم اقتصاد، اینها در این کمیته شامل شده هستند و این صلاحیت دارند که اگر در جای کمکاری شده باشه یا نواقصات بزرگی در پروژه ها دیده شد و ما این صلاحیت داریم که او را مکمل اثر بگردانیم و دوباره تطبیق بکنیم و ما شاهد جریان هم هستیم در سطح ولایت. سپاسگزارم. برمیگردم به شما و کریمی صاحب. هرچند مسئولین از دستاوردها صحبت میکنن و از پروژه ها صحبت میشه، ولی شما به عنوان بزرگ قوم و نماینده مردم که اینجا حضور دارین، چقدر فکر میکنین که مردم از کارکردهای مسئولان محلی راضی هستند؟ سلام و عرض ادب خدمت کارمندان تلویزیون طلوع و حاضرین در تالار. گرچه هر کس مشکلات خود دارن و میگن، با واقعیتش که ما از بین مردم صحبت میکنم، آواز مردم رو به شما میرسانم. مردم از کارکردهای امارت اسلامی خوشبین هستند، بخصوص رسیدگی به مشکلاتشان، به منازعات و بخصوص از نیروی امنیتی در آن وقت به مشکلات مردم رسیدگی میکنن. و این رضایتمندی یعنی وجود داره و کارها صورت میگیره، به مشکل مردم رسیدگی شده و مقام های محلی شما را به حضور خودشان میپذیرند، مشکلات شما عملا یا مستقیما به مسئولین میرسه یا نه معاونی در این راستا وجود داره؟ 100% مشکلات مردم انتقال میکنه، به مشکلاتشان رسیدگی صورت. ولی ناگفته‌های حتما وجود داره که مردم میخوایم بپرسن از مسئولین. امروز تجمع کردن، حتما سوالای هست مطرح میشه، ولی شما به عنوان نماینده مردم فکر میکنین اساسی ترین دغدغه مردم پروان چی است؟ خواستشان چی است؟ خواستشان ایجاد شغل، کار و دیگه در رابطه با امی کشت و زراعت دیقانا توجه صورت بگیره. یک وقت کشت زراعتشان به بسیار قیمت ناچیز به فروش میرسه، ولی وقتی که کشت زراعت یا خلاص میشه بسیار نرخ‌ها بالا میره. تقاضای مردم، بله ما میدونیم که مردم بیشتری ولایت زراعت پیشه هستند، ولی بیشتر هم رحیمی صاحب از پروژه های زراعتی هم یاد کردن که وجود داره. چقدر در این خصوص توجه شده حداقل به مردم در حوزه زراعتی حداقل کار شده و مردم به اندازه‌ای که مثلا در گذشته دغدغه داشتن، نگرانی داشتن، چالش داشتن و رفع شده؟ خود تا حد امکان رفع شده، ولی اکثریت مردم مشکلات خود داره. تنها بخش زراعتی یا نه مشخصا میخوایم بپرسین، چون امروز مسئولین هستن، مردم هم هستن، رسانه هم هستن. چون ما مونگونی در مقدمات داشتیم، ما صدای مردم به تصمیم گیران میرسونیم تا اینکه حداقل تصمیم گیری شود و به مشکلات مردم رسیدگی شود. مشخصا چی مشکل دیگری وجود داره که شما میخواین به عنوان نماینده به مسئولین برسونید؟ خب مشکلات در رابطه با کشت و زراعت هم خب پیشتر گفتیم و در رابطه با بیکاری مردم باید ایجاد شغل و کاریابی به مردم صورت بگیره. این مشکلات عمده مردم است. درست. و ما میخوایم یک پرسش دیگر هم داشته باشم قبل از اینکه از مردم سوال بگیرم. در گذشته بسیار مشکل بود که یک فرد تا یک مقام برسه، مثلا یا مشکلش برسونه در میان بگذاره. حالا در ولایت پروان چگونه است، خصوصا پس از حاکمیت دوباره امارت اسلامی؟ آیا آغوش مسئولین برای شما باز هست؟ شما رو به خودشان میپذیرند، از شما میشنوند، با شما مشورت میکنند در خصوص حل چالش های مردم، یا نه تصمیم فقط در دست خود امارت اسلامی است، مسئولان محلی تصمیم میگیرند و تطبیق میکنند در تصمیمی که داشتند؟ نه، انشالله مشکلات مردم حتی به سطح رهبری ولایت که به خصوص والی صاحب هم روزه او پذیرش داره
با مردم پذیرش داره، مشکلات مردم خودش توجه داره، برش رسانده میشه و در حل مشکلات مردم بسیار توجه جدی داره. خدا والی یک شنیدن است که درست میشنون عملا چقدر گام میبردارن که اون مشکل حل شود. خب گام این آدم وجود داره و این کار هم شده، شما میبینین خودتان به عنوان نماینده مردم. بسیار زیاد تشکر آقای کریمی. برمیگردیم به شما و از آن پس برمیگردیم به مهمانان و میریم به طرف حضار گرامی که حضور یافتن، مسلما پرسش‌های خودشون رو دارن، پرسش و پیشنهاد انتقاداتشون رو میگیریم و پس برمیگردیم به پنل. و حضار گرامی شمایی که پرسش دارین، سوال دارین، دستان لطفاً بلند کرده، همکاران ما میان مایک تسلیم شما میکنه و هر سوالی که داشتین مشخصاً بپرسین. آقای صاحب شما بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سوال اولی ما به طرف رئیس صاحب صحت عامه پروان است. جناب رئیس صاحب قبلا ما پیشنهاد کرده بودیم که جبل سراج بسیار در مشکل جدی گرفتار است. کلینیک سریوس که ما داریم باید یک شفاخانه 20 بستر شود که مردم از این مشکل رفع شوند. ما که مریض ما را میاریم اتو امکانات درست نیست، باید دکترای بسیار برجسته اوجا مقرر شود که مشکل ما به ولایت پنشیر ما را راجع میسازند، به ولایت پروان بسیار رای دور ما تعیین میکنیم. سوال دویبی ما بر جناب رئیس صاحب فوایدمه ولایت پروان است. امی دو سرکه که از ولایت پروان به طرف جبل سراج آمده، البته خودتان هم در مسیر میبینید که از پل دریا، از پل متک تا جبل سراج بسیار سرک خراب است. بسیار تو چقوری شده که چندی موترها چپه شده، همین موترهای خرد سرعتش که زیاد بوده چپه شده. دیگه توجهتان میخواهیم که دینمیجا بسیار تشکر. شما اینمی اگه شرکت بگویم شرکت که فرار کردن نمیآید، فواید ما بعد خود جای تعدیل نظر کنه که این مشکل مردم رفع شود. بسیار تشکر. سپاسگزارم. ایمی ما به طرف رئیس صاحب اقتصاد است. جناب رئیس صاحب اقتصاد، شما این یک سال شده که برای ملت وعده میتید امی پروژه سمت که میگید آمده در جبل سراج، ولی این پروژه هیچ دست به کار نمیزنه. نمیفهمیم یا این دم سرای کو میبرایند که یا پشت معدنیات آمده اینا پروژه میسازند. مردم بسیار دولت بیکاری قرار داره. دیگه ما گفتنی ندارم. السلام علیکم و رحمت الله و سوال بعدی برکاته. رو میگیریم. بسیار زیاد تشکر. و دوستایی که سوال دارن لطفاً شما در صف دوم بفرمایید. بله شما بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد ولی هستم، نماینده مردم. سوال ما اول تر از همه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت همه شما خوش آمدین. سوال ما متوجه رئیس صاحب اقتصاد است. پیشتر خیلی پروژه ها را یادآوری کرد که قابل تطبیق است. در ولسوالی جبل سراج در تمام این پروژه‌شان دو پروژه قابل تطبیق نبوده و اختصاص داده نشده و تصمیم گیری هم در خود مرکز در میسات خود رؤسا در مرکز میشن، نه از مردم پرسان شود. یک موضوع دیگه حالا نماینده گفتن که مشوره میشه، باز مردم نظریاتش گرفته میشه. یک موضوع دیگه تقریبا یک سال پیش ما کل مشکلات ما را با رئیس صاحب اقتصاد مدرس ساختیم، تا حالا هیچ توجه در صورت نگرفتن. و دیگه موضوع دومی ما این است که مردم جبل سراج تقریبا 90% دهاقین هستند. در قسمت پروژه زراعتی را گفت 9 پروژه در سطح ولایت پروان است. یک پروژه هم در سطح ولسوالی جبل سراج قابل تطبیق نبوده و اختصاص داده نشده و اینمی وقت کشت زراعت مردم است. گود گندم به ولسوالی‌های داده میشه که زراعت پیشه نیستند، زراعتشان کم است، اما برای ما توجه صورت نگرفته و تا الحال. و سوال دیگه ما که مربوط رئیس صاحب فوایدنامه است در قسمت اینمی سرک متک الی جبل سراج تقریبا 5 سال از فتح میشه و امارت اسلامی هیچ نوع توجه از طرف ریاست محترم صورت نگرفته. خواهشمندیم که در این قسمت توجه جدیشان خواهان هستیم. خیلی مردم به مشکلات زیاد مواجه هستند. و موضوع دیگه مربوط رئیس صاحب صحت عامه است که توجه بکنم بسر از اینمی دکترایی که در تقریبا فیسشان از 200 تا 2.5 ساعت 300 سر از این نه نظارتی است نه دیگه. یکی دواخانه یک دوا را در یک دواخانه به 10 افغانی و در دیگهش در 20 افغانی. هر کس به نحو خود هر کاری که دلش خواست انجام میده. یعنی فیس میگن بلند میگیرن دکترها؟ خیلی بلند است. بسیار تشکر. ما برمیگردیم پرسش دیگه رو یک سوال دیگه رو میگیریم بعدش میریم به طرف آسیب. شما بفرمایید در علی فواد. این جانب عبدالخبیر نماینده ولسوالی سید خیل.
نمیدانم که پیشنهاد کنیم، خدا نخواسته انتقاد کنیم، سوال کنیم، چی بگوییم. امروز جای انتقاد، جای عمومی سوال، یک چند چیزا را انشالله روی خط و کاغذ ما نوشته کردیم. گرچه پیشنهادات بارهای بار صورت گرفته در کابل، در پروان، در جبل‌السراج، در سیدخیل و بزرگان ما همیشه پیشنهاد کردیم. خب به هر حال یک نکته را باید ما بگویم که وی است که افتخار برای کل ملت پروان و افغانستان اول استقلال و آزادی است که این انشاءالله ما دارا هستیم. استقلال ما کافی است، امنیت ما به کلی تامین است. اگر بگویم قابلی کاغذها و انتقادات نیست، خب آن همچون که کل ما و شما میدونیم یک مطلب عامیانه هم است که حکومت و دولت حیثیت پدر داره. اولاد از پدر هرچی میخواه، هرچی تقاضا داره، هرچی پیشنهاد داره. درست. مشکلات خود ما میفهمیم، ولی با آن هم روی امیدواریه که ملت افغانستان و پروان بخصوص ملت قهرمان سیدخیل با کل مردم میدانه، میفهمه، مثل آفته واری است که در هر دو جهاد مقدس مردم پروان خصوصا مردم سیدخیل خوب اشتراک فعال داشتن. شهدایشان نمایندگی میکنه. یعنی تانگایی که در قلعه سرخ افتاده اینا را کل مردم میفهمه که در پروان و جبل‌السراج و سیدخیل تو شده. خب به هر حال حالا فعلا امیدواری هایی که است، گرچه من قدر باید نوشتم نمیکردم، روی یک 8 شماره چیز را نوشته کردیم با مشوره بزرگان سیدخیل. کوتاه میاره لطفاً بفرمایید. شما میخوایم اگر زیاد طولانی است باز برمیگردم. پیشنهادات مردم شریف ولسوالی سیدخیل. اول به اول بیکاری جوانان که همه این ملت جواناش به طرف مرزها روان میکنه پشت یک رحمنان، اونجا تومی حریق میشه، تومی بهره ها میشه و میشه. سیلاب هایی که از هر دو دریای پنشیر و سالنگ همیشه ولسوالی سیدخیل تهدید کرده، دیوال های استنادی در اوج ایجاد شود. نبود روشنایی و برق است که از سر ملت جبل‌السراج و پروان و سالنگ با تمام ولایت های افغانستان برق رفته، ولی این مردم اکثر جایش مستفید نشده و نمیشه. کمک های زراعتی که پیشتر جوان ما یاد کردن، با ولسوالی هایی که امروز زراعت پیشه بسیار کم هستند، زمینداریشان بسیار کم است، در اونجا صورت گرفته، ولی ملت پروان بخصوص سیدخیل و سالنگ و جبل‌السراج مستفید از این نشده. و ترمیم سرک ها و راه هایی که در اطراف سیدخیل و داخل قریجات است، اونا اشد ضرورت است. و همچنان اقدام به کار فابریکه سمنت که به نام نو فابریکه سمنت در اینجا ایجاد شده که دوستا او را هم یاد کردند، در او یک توجه بسیار جدی شده که به خاطر این مردم دست به کار و اشتغال پیدا کنه. ترمیم فابریکات سمنت و چقرک ما میگوییم نساجی، این بسیار اشد ضرورت است که مردم در اینجا کار بکنه. و یک چیزی که بسیار عمده است پیش ما مردم و پیش بزرگا، البته این عمده نیست، بسیار پا افتاده است، خرد است حقیقتا، چون که مردم شمالی بخصوص مردم پروان، علل خصوص مردم جبل‌السراج و سیدخیل، شما میدونه که همیشه از اجداد و آبای ما همیشه شکار کردیم پرنده ها را. یعنی این شکار از طرف کدام مصلحتی که بوده از طرف امارت اسلامی منع شده. اگر در این مورد یک توجه شده که مردم امرار معاش بکنه. السلام علیکم. بسیار تشکر. سپاسگزارم. و برمیگردیم به آقای عارف در خصوص پرسش‌هایی که در رابطه با دو سرکه پل معتکل و جبل‌السراج وجود داشته که شما کارهای خودتون کردین، گفتین دستاورد دارین، ولی می‌بینیم که در نزدیکی شما هنوز هم انتقادات بسیار زیاد وجود داره. چرا تا اینجا کاری سرک پخته نشده؟ د جی صاحب د غزوان په جواب کې زه به تاسو وایم چې د دې سرکت د مټک نه تر چوک جبل‌السراج پورې دا ما بار بار پیشنهاد د خپل وزارت کړی ده او وزیر صاحب دا خبره سره ومنله. جوابشان چی بوده؟ دغه بودیجه هم ان شاء الله به سره په دې وسط کال کې تثبیت شوی د آینده کال اوس خو یې آینده کال ان شاء الله دا سرک د کومه طرف ته روټ نیول دغه هم شروع کیږي. چه زمان پیشنهاد کردین عارف صاحب؟ میگن که نزدیک به 5 سال از فتح میگذره از روی کار آمدن امارات اسلامی، ولی تا اینجا کار اقدام نشده به خاطر بازسازی سرک. قوم خدا وم چې مونږ دوی مونږ سره په جهاد په مرحله کې کومه کړې، دوی ټولو مقصد دا و چې مونږ په دې وطن کې اسلامي نظام راسي او امنیت راسي. دغه اغارزوگان الحمدلله امارت پوره که د اسلامی نظام هم و کارهای دیگر هم که نیاز است، مثلا حال که شما مسئولیت گرفتین، اسلامی نظام هم راغی او امنیت هم راغی. په صف کې د سرکونو کې
موږ بار به سره پیشنهادونه او اقدام کړي دي او انشاءالله شروع ته ورته دغه زمی تیر سي اول د حمل انشاءالله سره ورته د بسره چوک موږ مربوطه دا ورته جوړو. درست. و بودجه هست، کاراش تطبیق شده، پلان هست، برنامه هست و احتمالاً که ما آینده ها دوباره برگردیم و پروان باز بپرسیم که آیا سرکی که مثلا انتقادات بسیار زیاد سرش وجود داشت که 5 سال میشه توجه نشده، این بار فکر میکنین وعده میدین که کارا اساسیش تکمیل میشه و مردم از این مشکل راهی پیدا میکنن؟ الحمدلله بس د قوم د داواده ورکوم ان شاء الله د خدای د عوارض نه را پیخي د سکال وړای د راضی کن ان شاء الله سره گو جوړی. بسیار زیاد تشکر. و در رابطه با ساعت و من پرسش‌های وجود داشتن. مخلص گفتن که کلینیک وجود نداره، یک شفاخانه بستر ایجاد شود در جبل سراج تا که مشکل مردم رفع شود. اکثریت مردم به ولایت‌های همجوار پنجشیر و کابل میان. پاسخ شما چی است مخلص؟ من په جبل سرات ولسوالۍ کې کلینیکونه لرو خو شفاخانه په تاسف سره نه لرو. چرا نداریم؟ د هغو شفاخانو د جملې نه چې امیرالمؤمنین صاحب 313 ولسوالیو کې منظور کړي دي، یوه شفاخانه به د جبل سراج ولسوالۍ کې هم جوړیږي. د دغې شفاخانې سکیچ کروکي هر څه تکمیل شوي دي. انشاءالله تعالی په راتلونکي مالي کال کې به په دغې باندې کار شروع کوو او نور کارونه ټول تکمیل شوي دي. د دې محمد ولي ورور پوښتنه داسې وه چې د ډاکټرانو فیس خپل پخوا ښه دی او دواوې قیمته دي. محمد ولي ورور موږ تاسو ته اطمینان درکوو چې موږ اوس په خپل تشکیل کې د نظارت امریت ایجاد کړی دی او په نظارت امریت به نه د دې ترڅنګ چې د ورځې کار کوي د شپې د خوا نه هم نوکري جوړه کړې ده. د ټولو ولسوالیو څخه او بازارونو څخه به نظارت کوي. د دې ترڅنګ د قوانینو مدیریت موږ په هر ولسوالۍ کې یو صحي مدیریت لرو، صحي ناظم په نوم باندې. هغوی ته موږ د پیس چې کومه لایحه ده، کوم تعیین شوی پیس چې د وزارت محترم د امر روغتیا وزارت د خوا نه راغلی، هغه موږ توضیح کړی دی ډاکټرانو کلینیکونو ته. انشاءالله تعالی د قوانینو مدیریت تطبیق میشه، نظارت هم میکنین؟ نظارت کوو. بازجویی است، بازپرس است. د ورځې مخکې مو د ورځې هم نظارت کوو، د دې نه وروسته انشاءالله د شپې د خوا نه هم نوکري یک وقفه میگیریم، برمیگردیم به ادامه صحبت‌های شما و تا لحظات دیگر به ادامه برنامه برمیگردیم. و ادامه صدای مردم از ولایت زیبا و تاریخی پروان باز هم خوش آمدید. آقای مخلص، یک سوال دیگری که مطرح شده و سوال مردمی از بیشتر ما با مردم صحبت کردیم، گفته میشه که شفاخانه خود ولایت پروان 40 سال قدامت داره ولی هنوز هم امکانات ابتدایی در اونجا است و حتی همه مریضا، مثلا چی مریضایی که حادثات میکنن در شهرها و مریضایی که سرپا هستن و همه میان تشریف میارن به نمی شفاخانه. ولی چرا فکر میکنین با وجودی که 40 سال این شفاخانه از ایجاد شده و هنوز هم از امکانات بسیار ابتدایی برخوردار است؟ د پروان ولایتي شفاخانه د ساده شفاخانه نه ده، دا یو تخصصي شفاخانه ده. په دغه شفاخانه کې تخصصي پروګرامونه مخته ځي. په دې کې یوازې د خپل مرکز نه د پروان ولایت مربوطه د ټولو ولسوالیو څخه هغه مریضان چې په مربوطه ولسوالیو کې شفاخانې دي هلته علاج نه کیږي، د پروان ولایت مرکزي شفاخانې ته ریفر کیږي. داسې ډېرې چقدر امکانات داره شفاخانه؟ موږ مخکې مو ویلې چې پروان ولایت ولایتي شفاخانه یو تخصصي شفاخانه ده. په دغه شفاخانه کې یوازې په 4 برخونو کې تخصص حاصل کیږي او د عقلي وسبي د تخصص نه نیولې، متخصصینو نیولې، د اطفالو، داخله، جراحي، ارتوپیدي، ګوشه‌ګلون، په دې ټولو برخونو کې موږ متخصصین لرو. انشاءالله د پخوا نه امکانات ډیر شوي دي. موږ کولی شو چې په دغه برخه کې د پروان ولایت درمان چه نوع بیماری ها و چه نوع مریضی در شفاخانه ولایتی پروان ممکنه هست؟ یعنی شما میتونین اینجا به او رسیدگی بکنین، نه که مثلا به ولایت های همجوار به ویژه کابل پایتخت ریفر بکنین؟ ما مخکې یادواري وکړه
چې په اطفالو بخش کې هم موږ متخصصین لرو. یعنې متخصصین دوی تشخیص کوي، د تشخیص نه وروسته معالجه کیږي. د نسایي ولادي په برخه کې موږ هم متخصصین لرو، عقلي او عصبي برخه کې هم موږ متخصصین لرو، د ارتوپیدي په برخه کې هم موږ متخصصین لرو، د اطفالو په برخه کې هم متخصصین لرو، د گوشت و گلوم په برخه کې هم موږ متخصصین لرو. په کومه برخه چه تعداد متخصصین دارین در این بخش‌ها که شما اشاره کردین؟ موږ لس ترینران متخصص لرو او همدارنګه 8 تنه په نورو بخشونو کې چې متخصصین په دندو ګمارل شوي دي. تقریبا ټوټل 18 د ترینرانو د نور متخصصین لرو په ولایتي شفاخانه کې. په کومه برخه کې چې متخصص دی هلته تشخیص کیږي، د تشخیص مطابق معالجه کیږي. انشاءالله موږ د پروان خلکو ته اطمینان ورکوو چې د دوی هغه پیښې، هغه کیسونه چې هغه لوړ وي د ولایت په سطح هغې ته جوابگوی موږ نه اوسیږو، هغه ریفر کوو مرکزی شفاخانه تا. درست. من پرسش دیگر هم دارم، ولی یکی از دوستان ما اینجا پرسیدن در رابطه با نظارت بر دواخانه ها چقدر نظارت میشه در این خصوص؟ د دواخانو په رابطه باندې لکه مخکې چې ما یادواري وکړه، موږ د نظارت په برخه کې د نظارت او بررسي یو امریت سکل په تشکیل کې اضافه شوی دی او دا په خپل تشکیل کې تقریبا 6 مدیریتونه لري. د قوانینو مدیریت هم د دې عضوه ده. وخت په وخت همکاران نظارت کوي. اوس مو د شپې د خوا نه هم نوکري ایجاد کړې ده چې د ورځې ترڅنګ د شپې د خوا نه هم د کلینیکونو او د شفاخانو او همدارنګه د ډاکټرانو څخه نظارت وکړو. د دې ترڅنګ په ټولو ولسوالیو کې مو ډاکټر صاحبانو او کلینیکونو ته د نوکري لیستونه لیږلي دي. د هغه نوکري د لیستونو مطابق که کلینیکونه او ډاکټر صاحبان او دواخانې خپل نوکري مخ ته وړي او د امر روغتیا د ریاست کارکوونکي د نوکری نظارت بکنید. و یک پرسش دیگر وجود داشت. ما پرسیدیم از مردم، اونا گفتن که دکتران رسمی که در شفاخانه هستن اونا در رسمیاتشون بیرون میرن، در معاینه خانات خودشان مثلا مریضا را یا بیماران اونا معاینه میکنه، فیس میگیره یا آدرس میده که شما جای مشخصا بیاین. چقدر جدی است این مسئله؟ تایید میکنین که چون یک مشکلی وجود داره؟ ان شاء الله دغه موضوع موږ په کلکه ردو. په دغه برخه کې موږ ډیر کار کړی دی الحمدلله. په دغه برخه کې موږ هیڅ ستونزه نه لرو. اوس هغه ډاکټر صاحبان، هغه مسلکي او تخنیکي پرسونل چې موږ سره په رسمي چوکاټ کې دنده او وظیفه لري، هغوی په رسمیاتو کې د خپلې وظیفې نه بیرون نه ځي او وظیفه خپل نه ترک کوي تر څو چې رسمیات په خپل وظیفو کې په کار بوخت. د خدمات په وړاندې کولو کې څومره عدالت په نظر کې نیول شوی دی مخلص صاحب؟ یعنې د کوه صافي او سرخ پارسا ولسوالۍ ترمنځ څه توپیر شته او که نه؟ لکه موږ چې بار بار یادونه کوو، د عامې روغتیا ریاست یا د عامې روغتیا وزارت روغتیا د ټولو دپاره ده، د استثنا نه لري. دا چې د امکان په صورت کې یا کوم امکانات موږ لرو، کومې منابع لرو چې د هغې څخه استفاده وکړو. واقعا ځینې ولسوالۍ د ځینې ولسوالۍ سره په توپیر کې دي، هغه موږ درک کوو او دغه توپیرونه او دغه مشکلات مو د مرکز سره شریک کړي دي او پیشنهادونه مو کړي دي. په راتلونکي کې موږ پلانونه لرو چې وکولی شو د دغه پلانونو تطبیق دپاره بودجه لاسته راوړو او په ټولو ولسوالیو کې زموږ صحي خدمات یو ډول شي. ډیره مننه. کور مادن بیرته راګرځم تاسو ته. و رحیمی صاحب، در خصوص پروژه سمنت فابریکه سمنت جبل سراج هم پرسش‌های وجود داشتن که پرسیدن کارش چقدر پیش رفته؟ پروژه سمنت جبل سراج یکی فابریکه قبلی بود که اما طبق معمول به کارهای خودش جریان داره و یکی یا همین فابریکه نو ایجادش است، سری از این هم کار جریان داره تا اینکه تولیدات بیشتر داشته باشه. یگانه مشکلی که ما در این ساحه داریم، اینمی فابریکه را امارت اسلامی میخواهد که از تولیدات خودش، از ظرفیت خودش، از درآمد خودش را ارتقا بده و این یک ذره فرصت کار داره که تا به او ظرفیتی که میرسه که قناعت مردم داده شود، مردم باید حوصله خود بکنه
و انشاءالله سر ظرفیتی از این، سر تولیدات بیشتری از این کار فابریکه جریان قبلی داره. چقدر تولید ظرفیت تولید داره؟ روزانه به چه تعداد چقدر تولید میکنین؟ عملا کار جریان داره و چقدر نیرو درش کار میکنه؟ چون یکی از پرسش های عمده یمی بود که اکثریت جوانان بیکار هستن، فرصت های کاری ایجاد نشده. و ما بجز از فابریکه سمنت جبل سراج در ارتباطی اشتغال زایی ساعات دیگری داریم، ولی در فابریکه سمنت جبل سراج طبق گزارشی که ما داریم به صدها نفر فعلا شامل کار است و همو ظرفیت و توانایی که داره با همو هر مردم خود محل هستن، از این ولایت هستن کار میکنن یا از ولایت های دیگر و طبق ظرفیتش طبق توانایی که داره با همو هر نفر فعلا شامل کار است و در او کار میکنن. و در ارتباط اشتغال زایی ما در بخش مؤسساتی که ما قبلا نام گرفتم تقریبا برآوردی که ما کردیم در ریاست اقتصاد تقریبا در حدود 500,000 نفر در مؤسسات شامل کار هستند، یک تعداد معاش میگیرن و یک تعدادی که در این پروژه ها کار میکنن دستمزد میگیرن و یک تعدادی ولی که از بزرگان اینجا پرسیدن هشت پیشنهاد که داشتن گفتن که اکثریت جوانان این ولسوالی سید خیل بیکار هستند، فرصت های کاری برشون ایجاد نشده. ما ارقامی که بیشتر براتون دادم در ارتباط اشتغال زایی 17 پروژه در بخش انکشافی داریم که صدها نفر در شامل کار است و 10 پروژه هم در شاروالی داریم که صدها نفر در شامل کار است و 242 پروژه‌ای که در مؤسسات داریم به هزارها نفر در شامل کار است و این ما یقین داریم که حجم بیکاری ما زیاد است ولی توقعی که مردم پروژه دارن در کجا تطبیق میشن؟ رئیمی صاحب یکی از پروژه همی است که مثلا بگونی عادلانه نیست پروژه تطبیق میشه. در کجا تطبیق میکنین؟ چگونه تطبیق میکنین؟ ساعتش مشخص هست؟ یکی از برنامه‌هایی که سطح رهبری امارات اسلامی افغانستان داره خصوصا در ولایت پروان در جلسات مختلف با حضور داشت مسئولین ایره ما پیشکش کردیم. او برنامه انکشاف متوازن است که باید در تمام ساحات به شکل متوازن به شکل یکسان خدمات رسانی شود. در امی ولسوالی که هستیم چقدر چی پروژه تطبیق میشه؟ و یکی از نمایندگان مردم پرسیدن که حتی 2 پروژه‌ای که بگوییم در این ولسوالی تطبیق نشده. ما در بخش زراعت از آدرس ریاست محترم زراعت اما ارقامی که برای ما رسیده است در اینجا پروژه های زراعتی در حال تطبیق است و تعداد مردم زیاد است. امکان داره که به یک تعداد همی کمک ها نرسیده باشه، توقعات مردم بیشتر است، ولی متیقن هستم که در ولسوالی سیدخیل مؤسسات در بخش زراعت فعالیت خود دارند و روزانه راپورشان در ریاست اقتصاد به ما میرسه. درست. ولی یکی از پرسش‌های دیگری که مطرح بود میگفتن که کمک‌های زراعتی که صورت میگیره عموما به ولسوالی‌ها یا مناطق میره که اونجا کشت زراعت یعنی بیشتر قابل مطرح نیست یا بسیار مورد بحث نیست، ولی جایی که باید توزیع شود توزیع نمیشه. هرچند شما میگین که از انکشاف یا از تطبیق پروژه به گونه مبتنی بر عدالت هست، ولی میبینیم که تضادهای در گفته‌ها وجود داره. سوالی که این برادرمان داشت ایره ما گرفتم. یک سوالشان در ارتباطی بود که در ساحاتی که باید پروژه کار شود در اوجا نمی شود و ما ارقامی که در ریاست اقتصاد داریم، ارقامی که در اختیار ما هست، خصوصا مسئولین ولایت پروان، یکی از فیصله هایی که در جلسه کمیته انکشافی ما کردیم زیر نظر والی فیصله به این صورت گرفت که باید که انکشاف متوازن در سطح ولسوالی ها و در سطح مرکز مراعات شود. هدف ما هم است که خدمات رسانی به همگی یکسان باشه. درست. و دوم در جواب برادر ما است که ما در آخر ربع هر سال کانسیپ نوت ها را تهیه میکنیم، پروژه های پیشنهادی برای سال بعدی. هر دوست ما، هر وطندار ما که در این ساحه مشکل داشته باشه میشه که مشکلات خود درج کانسیپ نوت بکنه، لااقل به ولسوالی خودش پیشکش بکنه، از او طریق و ریاست های مربوطه و اینجا به ما میرسه کانسیپ نوت ها را تهیه میکنیم به خاطر پروژه های انکشافی سال بعدی. ولی رئیمی صاحب، کریمی صاحب به عنوان نماینده مردم گفتن که هماهنگی وجود داره، مشورت میشه، ولی یک نماینده مردم پرسیدن گفتن که مشوره نمیشه در خصوص از اینکه چه مشکل وجود داره یا در خصوص از اینکه چه نیازهایی هست. حداقل یعنی یک خلای هست میانه یا یک فاصله هست میانه مردم و میانه مسئولین. آنچه استنباط میشه از گفتهای نماینده مردم که اینجا سوال داشتن. و ما
در ماه تقریبا 2 جلسه دایر میکنیم. یکی به سطح مؤسسات است که جلسه هماهنگی مؤسسات برش میگیم و دوم جلسه کمیته انکشافی در سطح ولایت که تمام مسئولین ولایتی در او اشتراک دارند و فیصله های نمایندگان مردم هم هستند در اوجا مسئولین ولایتی هستند، البته نماینده های مردم نیست. پس با مردم چه زبان شما مشورت میکنید؟ یگانه فیصله ای که ما به همین جواب میام، یگانه فیصله ای که در اوجا شدگی مؤسسات ما وادار به ای کردیم در هر ساحه‌ای که میخواین پروژه بیارین با اساس نیازمندی مردم باید پروژه آورده شود. در هر جایی که نیازی مردم بود، مشکلی مردم بود، مشکلات مردم دیده پروژه بیاریم. و اینمی پیشکش ما به نماینده اوچار هم داشتیم، به نماینده یونیسیف هم داشتیم در جلسه کمیته انکشافی. اینمی مشکلات مردم برشان رساندیم که بعد از این تاریخ اگر پروژه می آید باید 2 شرط دو باشه، یکی نیازمندی های مردم در نظر گرفته شود، درست، و دوم از اینکه در رابطه با مؤسسات ما میخوایم بپرسم، ولی قبل از او جناب رئیس پرسش دیگری که وجود داشته هرچند تکرار احتمالاً باشه، مسئولان سال گذشته که برنامه داشتن همکاران ما گفتن که فابریکه سمنت جبل سراج در 600 جریب زمین قرار است کارش آغاز شود و ظرفیت تولید روزانه آن 5000 تن سمنت خواهد باشه. به کجا رسیده این پروژه؟ و فعلا پروژه سمنت جبل سراج قسمی که وعده داده بودن کار سرش جریان داره، ولی به حدی که قناعت مردم داده شود تا هنوز نشده. اگه سر ظرفیت سازی کار جریان داره و مشکلش هم طبقی که ما میبینیم کمبودی بودجه هست. رهبریت امارات اسلامی تلاش ایره داره که تا ای که برای از این بودجه کافی اختصاص بده و به نیازمندی های مردم پیشنهاد کردین، مسلماً پاسخ هم دریافت کرده باشین در این خصوص. در چندین جلسات این پیشنهاد از همین کمیته انکشافی و اثر فیصله شخصی والیس های مسئولین ولایتی به مرکز ارسال شده تا ای که به این رسیدگی صورت بگیره. پیش بینی میتونین که چه زبان قرار است پروژه تمام شود و عملا کارش آغاز شود و مردم که اکثریت از بیکاری رنج میبرند، جوانانی که مطرح میشه، اونها مصروف کار شوند در همین پروژه بسیار مهم. و در ارتباط ما گفتم میتونم که ان شاء الله بار دیگر در کانسیب های سال 1405 ایره ما کوشش میکنیم که ترتیب بکنیم، به وزارت ارسال بکنیم تا ای که برای از یک بودجه کافی اختصاص داده شود، تا ای که در این راستا یک اقدام خوب برداشته شود. درست. و رئیس یک پرسش دیگر میخوام مطرح بکنم. چگونه اولویت بندی میکنین برنامه خودتان را؟ در صدر اولویت برنامه شما چه قرار داره در حال حاضر فعلا؟ یکی از برنامه ها یا یکی از مکلفیت هایی که ریاست اقتصاد داره جمع‌آوری مشکلات مردم است از سکتورهای مختلف. و در اینجا اولین اقدام ولسوال سیبا میتونن که داشته باشن مشکلات مردم در ولسوالی ها جمع آوری بکنن و ایره به سکتورهای مربوطه ارسال بکنن. درست. سکتور مربوطه وظیفه‌اش همین است که نمین اولویت بندی بکنه، کدامی از این مشکلات در اولویت قرار داده و کدامی از این در اولویت بعدی قرار داره. اولویت بندی که در سکتور مربوطه می شود و گزارش های مجموعی توحید میشه برای ریاست اقتصادی ولایت پروان می آید و ما این گزارش ها را توحید نموده، جمع نموده با وزارت اقتصاد شریک میکنیم. یک اولویت بندی دیگه در خود وزارت اقتصاد برش انجام میشه و بعدا به وزارت مالیه میره تا اینکه برای از این بودجه اختصاص داده شود و این مراحلش از صلاحیت ما بالاتر است که برای چه قدر از این بودجه اختصاص میده، برای چه قدرش نمیده. ولی حداقل شما پیشنهاد میکنین ما در چه قدر نیاز دارین؟ به طور مثال ما در سال گذشته تقریبا 250 پروژه پیشنهادی داشتیم به وزارت، ولی پروژه‌ای که برای ما وزارت ها منظوری داد 17 پروژه بود. ما در سطح ولایت ان شاء الله متیقن هستیم کار خود انجام میتیم. ای که در مرکز میره و امکانات هست یا نیست برای از او رسیدگی میشه نمیشه، ما وظیفه خود ان شاء الله انجام میتیم در قبال مردم. سپاسگزارم. و کریمی صاحب، وضعیت جوانان میخوام در رابطه با جوانان بپرسم، بعدش هم میام پرسش دیگر مطرح بکنم. وضعیت جوانان چگونه است و چقدر از بیکاری رنج میبرند؟ برنامه‌های محلی و مسئولان محلی برای تقویت و تغییر وضعیت چی است؟ جوانان با واقعیت که از بیکاری رنج میبرند و همه روز شکایت دارن در رابطه با
کاریابی کار با جوانا اگر صورت بگیره از طرف ادارات یا از طرف مقام ولایت گپ معقول است. درست. و شما مسلما پیشنهاد کردین میشن با جوانا و این مشکلات میبرین وسیله میشن با مسئولین. چقدر پاسخ قناعت کننده شما حداقل به عنوان نماینده های مردم دریافت کردین که درست کار میشه؟ ما میشنویم از مسئولان، همینجا شنیدیم، در سطح رسانه ها میشنویم که اراده بخاطر تغییر وضعیت وجود داره، ولی عملا گام هایی که برداشته شده که حداقل بتونه وضعیت جوانا را و در کل مردم در هر حوزه‌ای که باشه تغییر بده، چقدر فکر میکنین وجود داره؟ درست است. جوانان گرچه خود تعداد محدود نیستند که به مشکلات کلشان رسیدگی صورت بگیره، این که مشکلاتشان انتقال میشه به مقام ولایت. مشکل بیکاری که یک مشکل عام هست. مشکل عام است. مشکل بیکاری خب مشکل عام است. یعنی فکر میکنین برنامه وجود داره؟ حداقل مسئولین این برنامه و اراده را دارن که وضعیت تغییر بکنه، یا نه فکر میکنین در حد فقط گفتار هست نه و عملا برنامه تطبیق نمیشه؟ برنامه دارن، دولت تطبیق هست دیگه. ما قبلا گفتم که ماشاءالله تعداد جوانان زیاد است، به کل جوانان خود رسیدگی صورت نمیتونه گرفته دهان ولایت، ولی امکانات هست که برشان یک چیز در نظر گرفته. درست. من آنچه که استنباط میشده از گفته‌های رحیمی صاحب که از 250 پیشنهاد پروژه پیشنهادی تنها 17 پروژه منظوری شما، یعنی مشکلات وجود داره در این سطح. شما مسلماً که خب اکثریت مطلق مردم و مردم ولایت پروان زراعت پیشه هستند، شما حتما دهقانی کردین، شما میدونین که اساسی ترین مشکلات دهقانان در چی است و چه مشکلات دارن که امروز میخواین اینجا مطرح بکنین و وقت حل شکرار را پیدا بکنیم، جستجو بکنیم؟ مشکلات مردم دهقان ادویه زراعتی ضرورت دارن، بازاریابی فروشات موادشان ضرورت دارن. مشکلات دهقان بسیار زیاد مشکلات دارن مردم دهقان. درست. یعنی مشخصا براتون معلوم نیست که چی است و مشکلات وجود داره. و کریمی صاحب، جدای از این وقتی شما در یک اداره دولتی میرین برخورد چگونه است و وقتی نیاز دارین مثلا یک مشکل بخاطرش وقتی رفع مشکل میرین اونجا حضور پیدا میکنین، برخورد چگونه است و چقدر فکر میکنین پروسه کاغذ پرانی بسیار زیاد است؟ مثلا فکر بکنین تذکره میگیرین، روند اخذ تذکره و صدور تذکره است سوی مسئولین چگونه است؟ سهولت ها است یا نه فکر میکنین پیچیدگی وجود داره، مشکلات وجود داره که باید سهولت ها هم فراهم شود در این خصوص؟ سهولت ها است. ادارات که ما مراجعه میکنیم برخورد بسیار نیک و خوب است با ما و با مراجعین، و در رابطه با مشکلات مردم ماهوار از طریق حوزه‌های امنیتی و شورای پلیس مردمی جلسات دارن، جلسات صورت میگیره، مشکلات مردم جمع انتقال میافته به سطح رهبری، سطح رهبری تصمیم خود داره. رابطه میان شما و نماینده های دیگر مردمی چگونه است؟ شما میگین مثلا خب برخورد درست صورت میگیره، با مشکلات شما مثلا گوش داده میشه، با مشکلات شما رسیدگی میشه، ولی نمایندگان دیگر میگن که چون این چیز نیست، صدایشان شنیده نمیشه، مشکلاتشان مثلا در نظر گرفته نشده، انتقادی که برای عدم تطبیق پروژه ها داشتن، همه این مسائل. یک هماهنگی مشخص میان شما و نمایندگان دیگر مردمی وجود داره که شما با یک صدا برین با یک مسئول بشینید و مشکلتون رو رفع بکنید، یا نه هر کس از آدرس خودش میره مشکلش مطرح میکنه یا مشکل مردم میشه یک حته مشخص؟ هماهنگی بین ما و مردم صورت داره. ما شورا داریم، شورای عمومی نمایندای ولایت پروان، به سطح ولایت پروان شورای داریم که با جمع بزرگان و نمایندای قرا و قصبات در اونجا اشتراک میکنن، مشکلات خود تصمیم گرفته میشه، از اونجا انتقال میتیم. یکی یک دوست ما از یک قریه در یک قریه 400 یا 500 خانه می باشه، و یک کسی که از او مشکلات به او رسانده نمیشه یا بیخبر میمانه و کدام گله و شکایت می داشته باشه، عموما نمایندای قرا و قصبات با ما هماهنگ بسیار هستند. تشکر. ما برمیگردم در رابطه با معارف، بخش سی و بخش کارهای دیگری که هست اینجا برای ریاست‌های دیگر که فعالیت دارن، بخش شهرداری هم از شما میخوایم بپرسیم به عنوان نماینده، و برمیگردیم به حضار و پرسش‌هایی که دارین شما میتونین مطرح بکنین. ناجی صاحب شما در ردیف دوم بفرمایید. آجی نظر محمد هستم، یکی از نماینده‌های قریه گلبار. اول تر از همه توفیق نبی کریم صلی الله علیه و سلم را باز عنوان السلام علیکم و رحمت الله و برکاته حضور میهمانان و حاضرین مجلس تقدیم میکنم. بسیار تشکر. با در سلام پیشنهاد ما حضور محترم رئیس صاحب فواید عامه است
که ما چندین مرتبه تقاضا کردیم همین مانعی که در مسیر پل صادلات تا دو سرکه گلبار است 3 مکتب موجود است، چندین حادثه ترافیکی رخ داده است و تا پل صادلات همین مانع در سرک جور شده است و دیگه جور نشده است، مثلا توقف داده شده است. یک پیشنهاد. دوم پیشنهاد ماست که در اصل مسئله همین سرک ما خود ما تا جایی که مسئولیت داریم حتی بر مردم حالی مثال منفردانه صحبت کردیم که در نگهبانی و مثال حفاظت همین سرک توجه کنند که بغلای سرک گنجش خورده شده است، این به اصطلاح میشه از بین میره. دوم از این با رئیس صاحب سطح ما پیشنهاد داریم که در ارتباط ارتقای کلینیک فتح خان خیل گلبار باید به شکل جور شده است که میتونه که 2 منزله هم شود و 94 قراره در احاطه شد، در مسیر شد، در اطرافش است و دوایی که میتون ما از سپاس میکنیم منطقه که مثال کفایت کافی نبوده و پرسنلی که کجا موجود است سپاس میکنیم نسایی ولادی تا وقتی 4 بجه می باشد مشکلات مردم حل شده است و در بخش‌های دیگر رسیدگی میشه. منتها در توزیع ادویه برای کلینیک باید امتیاز زیادتر بزنن چون خارجات زیاد است، تقاضای مردم زیاد است. ما از سپاس میکنیم. بسیار تشکر. چون رئیس وزارت نیست ما یگانه مشکلاتی که داریم برای زیربنای یک کشور اقتصاد تشکیل میده. ما از اقتصاد مردم گلبار در صفر است. خب به خاطر چیزی در صفر است که امسال لوبیا ما را مرض زد دوا نبود، رومی ما را مرض زد دوا نبود، مثال جواری ما را کرم داده است که هیچ کسی ولا که پرسان کرده باشه که چه علت کشورهای پیشرفته از او دوا بیارن ما اقتصاد خود کفاف شیم باید کنیم بشه کل بخش زراعت ما باد فنا میره و ما داد از زندگی هم بزنیم. یک پیشنهاد تشکر بسیار کردین. بسیار تشکر. سوال بعدی بفرمایید رئیس. بفرمایید. محمد افضل هستم، یک تن از دکانداران بازار جبل سراج. در قدم اول تحفه نبی کریم صلی الله علیه و سلم برای شما میمانه و حاضرین در مجلس تقدیم می‌دارم. علیکم السلام. تشکر میکنم از تلویزیون طلو که آمدین از ما مشکلات ما را پرسان میکنن. بعدش امی سرکی که از 2 سرکه بگرام الا چوک جبل سراج دمی مسیر دکانای مردم ها رفته، زمینای مردم ها رفته، خانای مردم ها رفته، زندگی های مردم رفته، فعلا کلگی دوچار مشکلات است. از او وقت تا به حال ممکن که 5 سال 6 سال شوه در جمهوریت ها در ایام آخر جمهوریت اما تو قرار بود که پیسای مردم داده شوه. باز هم که الحمدلله شکر که امارت اسلامی آمده ما ازشان رضاستیم. یعنی پول استملاکی خانه و دکان داده نشده؟ نه خیر نه، همین پول مانده صاحب، مردم دوچار مشکلات است، خانهش در سرک رفته، خودش در خانه کرایی زندگی میکنه، بسیار دوچار مشکلات هستیم دیگه. اینمی را از حضور شما و بزرگا آرزومند هستیم که در باری از همین یک کوشش شود که همین پول به دست مردم مراجعین و مردم برسه. بسیار تشکر. یک سوال دیگه میگیریم. سلامت باشین. یک سوال دیگه میگیریم، شما بفرمایید. تشریف آوری شما را در این مکان تاریخی خوش آمدید و خیر مقدم میگویم. تشکر. از برادر عزیز ما بزرگ ما یکی از متنفذین ولایت پروان سوالی داریم که پیشتر یادآور شدند که امنیت 100% در ولایت پروان تامین است، به خصوص ولایت پروان. آیا امنیت 100% از کدام نگاه تامین است، اقتصادی یا اجتماعی؟ دوم از بخش صحت ما میخواستیم سوال داشته باشیم. بفرمایید. رئیس صاحب صحت عامه 1 سال قبل حدود چندین هزار فرمه به مبلغ 400 افغانی برای خواهرای ما توزیع شد. باز هم گفتن شبهی که چرا باز هم مسئله خواهرها ذکر شد، چرا قبل همیشه در این باره مردم سوال کردین و برشان وعده داده شد که شما میتونین 2 سال تحصیل بکنین، چرا در جریان 2 سال برشان ادامه ناداده ختم شد و این مبلغی که جمع آوری شد این مبلغ به کجا به مصرف رسید؟ سوال بعدی ای که به هزاران فرمه در بخش معلمین و مامورین تقسیم شد، البته داده شد و به مبلغ 400 افغانی و 200 افغانی. رئیس صاحب اقتصاد اشاره میکنیم
که مبلغی را که جمع‌آوری کردن که تقریبا 10,000 یا کم و بیش مامورین و معلمین به وظیفه استخدام نشدن، این مبلغ در کجا به مصرف رسید؟ یک سوال دیگه ایراد دارم که همیشه هنگامی که حکومت یک برنامه داشته باشد تمام ملک‌های قریه را در جریان میگذارن و در حکومت هم گفته میشه که ملک‌های قریه، نمایندای قریه و رؤسای شورا 50% سهم خود را در حکومت دارن. وقتی که سهم دارن اینا گرچند خب به خاطر خدا و به خاطر ملت زحمت میکشن، خود یا در حکومت چه دارن، چه اهمیتی دارن؟ یعنی گپایشان در حقیقت شنیده میشه یا خیر؟ به خاطر زحمت عموما ملک‌ها در اینجا بوده. از بخش صحت عامه پیشتر هم ارزیابی گفتن، در بخش ارزیابی گفتن ما داریم روز به روز تابلت کا و زیکاپ و الحمدلله که ما بلدم نیستم، ما چیریش هم ندیدیم، رو به افزایش است. جلو از این چه وقت باید گرفته شود؟ و موضوع دیگه که بسیار تشکر. امنیت پیشتر که گفتیم بازم تکرار میکنم، وقت امنیت است اینقدر جوانای ما همه در محکمه ها و اینقدر کسایی که در پشت محکمه ها قرار دارن، این به چه دلیل در پشت محکمه ها افراد و اشخاص از منطقه قرار دارن؟ بسیار تشکر. بازم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خیلی زیاد تشکر. بسیار تشکر. و پاسخ پرسش ها را پس از میان برنامه کوتاه میگیریم. یک بار دیگر به ادامه برنامه صدای مردم از پروان خوش آمدید. پرسش ها را گرفتیم و میریم به سراغ پاسخ های آن پرسش ها. و آقای عارف، چند پرسش متوجه شما بود. یکی از بزرگان ما پرسیدن که سالها قبل دکانانشان و خانه هایشان در نقشه برابر شد و رفت و از بین رفت و تا اینجای کار پول استملاک خانه ها و زمین هایشان دکان هایشان داده نشده. چرا؟ په دې باره کې نو دغه استملاک چې سوی په وخت جمهوریت کې دا نقشه تېره سوې وه، دا کارونه سره کورونه خراب سوي وو. بیا نو د ده بس جمهوریت لار امارت راغی. امارت کې موږ د خپل ریاست نه نمایندګان جنرالان ورسره کړي چې راشي دغه کور ټولې تاسو اوس پیسې دا مسؤلیت نه اخلئ، دوی ته ځواب نه لرئ چې مثلا اوس سمه ده چې په جمهوریت کې دا کورونه دا دوکانونه ویجاړ شوي دي، په نقشه کې راغلي دي، نو اوس دوی هغه خپل حق څنګه ترلاسه کوي؟ امارت د هر چا په مخه باندې دروازې خلاصې دي. امارت د چا حق نه خوري، خو دوی خپله بس مرجع ته مراجعه وکړي، کوم حق یې دوی مسلم دغه بس امارت ورکوي. دوی مراجعه تر اوسه نه ده کړې تاسو ته چې خپل حق وغواړي؟ یعنې موږ ته راغلي خو موږ سره خو نو راهنمایي ورته کړې، نو بیا بودیجه خو موږ سره څه موږ ورته ورکړو. موږ ته راغلي دي، موږ خپله ترتیب ورته برابر راهنمایي ورته کړې دی چې تاسو لاړ خپل مقام ته مقام کې یعنې اساسي ستونزه تر دې ځایه پورې د بودیجې د نشتون ده چې تاسو یعنې په دې نه توانېدلی چې دوی حق ورکړي او پیسې ورکړل شي د سملکي ریاست خو تاسو خپله معلوم دی چې په هر ولایت کې یو ریاست کې یو نمایندګي ده که نه، نور دا بودیجه خو ټول په مرکز کې دلته پر تاسو پیشنهاد کوئ؟ پیشنهاد موږ پیشنهاد وکړو د خلکو خبره به خپل مقام ته ورسوو. چه پاسخ دریافت کردین شما؟ چی گفتن که چه زمان قرار است به این مشکل رسیدگی شود؟ بودجه نیست یا قرار است که پرداخت نشود بخاطر از اینکه در جمهوریت چنین یک تصمیم گرفته شده؟ ما مخکې درته ویلي چې امارت الحمدلله دعوت دی به سره د اسلامیت او د قانون الهي سره کوي، د هر چا حق مسلمي هغه ورکوي. خو د څه بودیجه یا نور څه مشکلات په اساس باندې یا دوی هغه اصلي مرجع ته رسیدلی نه وي که نه، نو دا به هغه حق سره پاتې و زمین و خانه و دکان هایی که در زمان امارت اسلامی نو استملاک شدن پول از نو پرداخت شده؟ پس یک تفاوت وجود داره که در زمان امارت اگر مثلا تخریب شده و استملاک شده پولش پرداخت شده و از جمهوریت و اینجای کار پرداخت نشده، یعنی یک تضادی هست. حالا بودجه هست ولی در اون زمان مثلا به اون پروژه که قبلا تطبیق شده پروژه وجود نداره، بودجه وجود نداره. دغه د استملاک پیسې چې کمی تثبیت شوي دي او جمهوریت کې د کمو دو خلکو بس موږ امارت راغلی د موږ ته مراجعه کړې، د موږ دوی د خپل خبره خپل مرجع ته رسولې دی چې هلته اوس دا بودیجه یا نسته ده یا کمه دی، نو د هغې په اساس باندې بس د مشکلات وجې نو دا پیسې پاتې څومره پیسې هم تر اوسه ورکړي دي خلکو ته د استملاکي ځمکو دوکانونو یعنې په امارت کې موږ تاسو په دوی ته نه دي ورکړي پیسې.
امارت ته راغی پیسې ستاندې ورکړي. یک بزرگ دیگر پرسش داشتن د دې باره کې خو نو چې هلته د خپله پیسې دوی ته دي دا خو دعوا دوی کوي د امارت سره دوی خپل حق تثبیت سي نو هغه نه وروسته بودیجه ورکول کېږي. دغه د پروسه څنګه د حق تثبیتیږي؟ چیرته ځي؟ محکمې ته ځي؟ ښاروالۍ ته ځي؟ نور نهادونه اداري دي چې دغلته تاسو مثلا دوی ته وایي چې تاسو هغه خپل هغه قانوني مسایل یا مراحل خلاص کړئ او تاسو د راشئ او پیسې د واخلئ. خو دوی اوله مرحله کې خپله وزارت فایده ته سره ځي که نه وزارت فایده ته لاړ شي بیا نو دغه پیسې د وزارت ته مالیه نه ورکول کېږي. تر کابل پورې لاړ شي، مرکز ته لاړ شي او د پروسه ځینې خلاص کړي ته مراحل چې بیرته د راشي ولایت ته بیا پیسې بیرته ولایت ته بس یا که چېرته مصلحت وکړي نو د وزارت نه توضیح کولې وزارت نه ورکوي او که دا مصلحت چې نه بیرته ریاست ته بودجه راولیږي د ریاست نه بیا بس خپل خلکو ته ورکول کېږي. یعنی ما میخوایم بازم بپرسم تا این جای کار به کسی پول توزیع کردین دادین تادیه شده حقشان یا نه مانده هیچ پول استملاکی تا این جای کار به هیچ کسی داده نشده؟ په جمهوریت کې کار کړی سوی خو په امارت کې توسندې ورکړی سوی. درست. و یک بزرگ دیگر ما پرسش داشتن گفتن که تقاضا کردن که معاونتی وجود داره از پل سعدالله تا گلبهار که مشکلات هم ایجاد کرده و خواستن که تقاضا کردن این معاونت برداشته شود. امارت فیصله ده لپاسه د رئیسای شورا و شورا د امارت رئیسای شورا د وزراو فیصله کړې دی چې دا جمپونه ټول سره لرې سي ورک سي او ترافیکي علامې دلته نصب کړي سي. جمپونه ډېر یعنې دې سړکونو ته ډېر یعنې شد ضرر رسوي که نه تاوان رسوي نو فیصله د اصل لپاسه سوې ده د امارت نه چې جمپونه لرې سي او هغه علامې د ترافیکي ولګول سي. خب و در خصوص مدیریت سیلاب‌ها و حفظ بندها و کانال‌های آب هم در ولایت پروان برنامه شما دارین؟ پیشتر هم اشاره کردن که مثلا سرک‌هایی که هستن یا مبراهای مشخص وجود نداره و سیل و بارانی که میشه یا فتاوی که متضرر میشن همه اینا. موږ ورته ترتیب لرو چې کوم ځای کې بس خلکو ته ضرر رسي اوبه رسي اوبه به سیلاب راسي او اصلا دغه مخکې شما این منتظر هستین وقت سیلاب بیاد بعدش اقدام بکنین یا قبلا شما جلوگیری میکنین؟ وقت سیلاب مخکې خو نو مخکې چې څنګه سیلاب راغلی د موږ په اساس کې خپل رسیدګي کړې ده کوم وسایل چې موږ سره دي هلته مو رسولي دي او بل دلته دغه کوم د چارکار په مرکز کې د کوم کورونه جوړ شوي دي دا له ابتدا نه بې نقشې جوړ شوي دي د اوبو مخه یې سره خلاصه کړې د هر یو خوړ کې سره کورونه جوړ کړي دي که نه دا چې طبعا چې ته د خوړ مخې کور جوړ کړې لپاره سیلاب به کم رسېږي که نه. آگاهی دهی کردین خلق تم دا ویلی چې دا کار مکوئ دا خطرناک دی یا دوی ته خپله خطره ده؟ چې امارت راغلی د هر یو ته موږ ویلي دي چې د کوم طرف ته اوبه راځي د اوبه خامخا طرف ته خو به ځي که نه د خوړ نه کورونه طرف ته کوي چې سبا که راسي نو موږ به تا د خوړونه سره صفا کوو نو کورونه چې یو سي د خوړ منځ کې تاسو کور جوړ کړه د اوبه کم رسیږي. بدیل در نظر میگیرین که مثلا شما یک تعداد کثیر از مردم بگین که از اینجا شما برین یا کوچ بکنین منتقل بکنین یک جای دیگه برین یا نه فقط توصیه میکنین برن یک جای دیگه خودشان تدابیر بگیرن و خودشان بندوبست بگیرن؟ دا کوم شی چې په نقشې باسي خلکو ته ځمکه ورکول کېږي خپله جایداد یا چا نه اخلي یا امارت ورکوي که نه دا په نقشې باندې ورکول کېږي په نقشې باندې چې کورونه ورکړي څه که نه این تلفات درست. ما یک پرسش دیگر میخوایم مطرح بکنم آقای عارف قبل از اینکه از مخلص بپرسم والی صاحب در برنامه قبلی گفته بودن که یک هیئت فوق العاده از ریاست الوزراء آماده بودن و مسیر غربند و مربوطات ولسوالی سیدخیل که دچار آفات طبیعی شده بود او زمان اونا را بررسی کردن و وعده دادن که دیوارهای اسنادی را اینا ایجاد میکنن. ایجاد شد؟ نو مونږ بس خپل الحمدلله تقریبا 2022 ته د پاسه استنادي دیوالونه مونږ کړي 2022 هغه نه ډیره 2022 استنادي دیوالونه مونږ په دې مرکز کې لرو او جوړ کړي دي کنه او مونږ چې خپل امارت راغلی دا هم د کوم ځای کې ضرر رسېږي د موټر همدغه لار باندې مونږ استنادي دیوالونه په خپل تقسیم اوقاتو سره خپل ځای منطقه کې اما استنادي دیوالونه جوړ کړي. ډیره مننه. کور موادان و مخلص بزرگ ما سوال داشتن در خصوص ارتقای کلینیک گلبهار که 94 قریه را میتونه مثلا احاطه بکنه و ارائه خدمات بکنه و خواستار ارتقای کلینیک شدن. اگر اشتباه نکرده باشیم برنامه وقتار ارتقای کلینیک هست؟ جسه نظر محمد د فتح خانخیل د کلینیک د ارتقا په رابطه باندې جسه موږ تاسو ته اطمینان درکوو دا اوس چې کومه دوا راځي دا د کلینیک د خپل د ګریډ په اساس باندې راځي چې کلینیک په کومه ګریډ کې قرار لري د هغه په اساس باندې دوا راځي
کیفیت دوا یا مقدار دوا؟ مقدار دوا. درست. او چې کلینیک په کم ګریډ کې په همغه اساس باندې دوا ورته راځي. کله چې کلینیک ارتقا وکړه د ستاسو پیشنهاد په موږ ځان سره واخلو او انشاءالله د دې نه وروسته به خپل ټیمونو ته وظیفه وسپارو. هغه کارونه هغه چارې چې دلته په ولایت کې دوی ترسره کوي هغه به تکمیل کړو، مرکز ته به انتقال کړو. کله چې کلینیک ارتقا وکړه د هغې نه وروسته بیا د ارتقا شوي کلینیک د گریড په اساس باندې بیا به دوا راځي انشاءالله ستاسو. همین معیار و شرایط ارتقای کلینیک چی است؟ شما بررسی میکنین میبینین با چه معیار هستن یا شما چی برنامه را بخاطر ارتقای کلینیک ها دارین یا مراکز صحی در سراسر پروان؟ د نفوس په اساس باندې دی. کله چې په یو ساحه کې نفوس ډیر وي هلته د مراجعین ډیر راځي کلینیک ته او دغه شته کلینیک او شته پرسونل د خلکو ته په وخت جوابګوی نه وي او هلته د کار لوډ ډیر وي. نو موږ بیا په دې باندې تصمیم نیسو چې د کلینیک ته ارتقا ورکړو تر څو وکولی شو د په راتلونکي کې د ټولو خلکو ته د دغه ساحې اوسېدونکو ته موږ صحیح خدمات وړاندې کړو. چقدر امکانات دوا دارین؟ چی در خود کلینیک های اطراف پروان و خود شفاخانه ولایتی پروان امکانات دوا چگونه است؟ په کل کې اوس هغه دواوې چې په شفاخانو کلینیکونو کې مصرفیږي 140 قلمه دوا ده. هغه 100 قلمه دوا چې د اساسي دوا ده او چې زنشر ډرګ ورته وایي او 40 قلمه دوا ده کنزومیبل دي. دغه په کلینیکونو کې د کلینیکونو دوا او په شفاخانو کې د شفاخانو دوا توزیع کیږي او دغه دوا څخه استفاده کیږي. درست. و قبل از اینکه من پرسش یک دوست ما رو در میان بگذارم که پرسیدن فرما توزیع شد به خاطر طبقه اوناس و تحصیلشون ماندن ناتمام، ولی میخوام میرم بپرسم که چقدر نظر به وضعیت اقتصادی مردم که اکثریت میگن که وضعیت اقتصادی مردم در سراسر افغانستان به شمول خود پروان خوب نیست، چقدر خدمات شما رایگان هست که ارائه میکنین به شمول دوا و هر خدمت دیگه که در سکتور صحی ارائه میشه؟ د عامه روغتیا وزارت چې کوم خدمات دي دا ټول رایګان دي، دا ټول خدمات مفت دي. په ځینې ولایتونو کې اخصپیس په نوم باندې پروګرامونه شروع شوي دي، خو الحمدلله تر اوسه پورې په پروان ولایت کې د ټولو خدماتو په بدل کې 1 روپۍ هم د چا نه اخیستل کیږي او ټول خدمات رایگان خدمات دی. و همه که مراجعه میکنن میان به شفاخانه ها دوایشون رایگان است، رایگان دریافت میکنین که با کیا دوا میدین که مثلا شما حتما تقسیم بندی میکنین که یا مثلا نیاز دارن بیشتر و کیا هم نیاز ندارن برند از بیرون و سکتور خصوصی خریداری بکنن یا شفاخانه های خصوصی مراجعه بکنن؟ دوا د ډاکټر د تشخیص د معاینه او د معاینه نه وروسته د تشخیص نه وروسته ورکول کیږي. هغه دوا چې موږ په شفاخانو کلینیکونو کې لرو هغه دوا مفت ورکول کیږي او هغه دواوې چې نه لرو په دغه 140 قلمو کې نه راځي هغه په دولتي کلینیکونو او شفاخانو کې نه وي بیا خصوصی سکتور ته مراجعه کوي هلته کیږي. در گذشته گفتن 1 دونه دواخانه در شفاخانه ولایتی پروان وجود داشت، حالا چند دانه دارین؟ په ټولو شفاخانو کې اصول داسې دي، په ټولو شفاخانو کې باید دواخانه وجود ولري. البته دغه دواخانه نیمه دولتی ده. نظر به جمعیت مراجعه کنندگان شاید کفایت نکنه. تاسو بهتره معلومه ده تصدی یو لوی ریاست ده د هغې د خانه هغې د خانه په هره شفاخانه کې یوه دواخانه جوړیږي. نو دغه دواخانه 4 ساعته خدمات لري او هغه دواوې چې په ولایت که ضرورتی باید په دې دواخانه. بسیار خوب. یک دوست ما که پرسان کردن گفتن که 1 سال قبل چندین هزار فرم توزیع شد به طبقه اوناس ولی تحصیلشان نیمه تمام ماند و پولشان هم میخوان بپرسن که چگونه مصرف شده کجا هزینه شده. دا چې زما تقریبا 3 میاشتې کېږي دې ولایت ته راغلی یم. کېدای شي دغه فرمونه د زده کړو په مقابل کې توزیع شوي اوسیږي. هغه څوک چې امتحان ورکوي یا زده کړې خپل مخ ته وړي دا فرمونه اخیستې وي. زموږ د معلوماتو په اساس باندې دغه پروسه د امتحاناتو د ملي ادارې پورې مربوط ده چې دغه پیسې هغوی واخیستلې چیرته دي او چیرته نه دي، چیرته مصرف کړي یا بیرته تسلیموي، دا د امتحاناتو ملي ادارې مربوط کیږي. درست. او د دې ترڅنګ دغه ورور پوښتنه داسې وویله چې
په بازار کې یا په دواخانو کلینیکونو کې په خصوصي سکتور کې غیر مجاز یا غیر قانوني دواوې خرڅېږي د زیکاف او د تبلیغ نومونه یې واخیستل. هر کله چې زمونږ ټیمونه ساحو ته ځي او منطقو ته ځي کلینیکونو او دواخانو ته مراجعه کوي لکه دغه غیر مجاز و غیر قانوني دواوې دي دا څوک ښکاره نه ږدي، څوک یې ښکاره نه خرڅوي، څوک یې ښکاره نه استفاده کوي. نو په پټه خو خرڅېږي شته یعنې چې ډېر شوي دي دوی وایي چې ډېر شوي دي ډېر شوي دي. بیا دا یو ډول جنایي جرم دی. په دې پسې امنیتي او تعقیبي ارګانونه دي، کشفي ارګانونه دي، دا د هغې مربوط کیږي. انشاءالله هر څوک که گیریږي او قانونی چلند با ورسره کیږي. بعضی دواهایی هستن که مثلا نیاز است باید فروخته شوند، نشاور هم مثلا یک تعداد ترکیبش یک چیز وجود داره، شما اجازه میدین که چنین چیزا وجود داشته باشه؟ مثلا هر دوا په خپل ترکیب کې یو څه لري، کیدای شي یو ځای کې داسې دواوي چې هغه د عام خلکو په نظر باندې هغه غیر مجاز وي، غیر قانوني وي، خو دواخانې والا، کلینیک والا د معالج ډاکټر د نسخې په مطابق هغه شي ورکولی. بسیار تشکر. کله چې په نسخه کې وي معالج ډاکټر په نسخه کې ورته لیکلی وي هغه ټاکلی مقدار او ګرام په هغه اندازه باندې کولی شي چې یو څوک یې ورکړي د نسخې مطابق باندې، خپل په سر نه. بسیار تشکر. ډیره مننه بهتر ګرځم و رایبی صاحب در خصوص ابزی که هزاران فرم به معلمین و کارمندان ادارات توزیع شدن، از قیمتشون 200 تا 400 افغانی بوده، چرا مثلا اون استخدام نشدن و پولشون چگونه هزینه شده؟ کجا؟ شما چه معلومات دارین؟ باز هم با عرض سلام مجدد در ارتباط قسمی که رئیس صحت یا ما گفتی مربوط کمیته امتحانات میشه، ولی در ارتباطی از اینکه پولی از اینا حیف و میل شده باشد در این 100% ما اطمینان میتیم. بودجه‌ای که بر ریاست ها می آید، پولی که جمع آوری می شود بالای از او کمیته موظف است، به هیچ وجه 1 روپیه از او خیانت نمی شود و این رسما در بودجه دولت هست. در این راستا ان شاء الله ما کاملا اطمینان میتیم که او پول در حیف نمی رود. و سوال دومی که مربوط به ما میشد، یکی از برادرای سوال داشتن که در بخش زراعت باز هم در بخش زراعت باز هم مشکلات خود اینا پیشکش کردند. ما برای شما قبلا گفتم از 17 پروژه انکشافی که ما داشتیم 9 پروژه از این اختصاص داده شده بود در بخش زراعت. و در این راستا در ارتباط کود کیمیاوی برشان آماده میکنه، ادویجات مبارزه علیه آفات طبیعی برشان آماده میکنه و همچنان مواد بذری و تخمه های اصلاح شده. و هر برادری که در این راستا مشکل داشته باشه میتونه که به ریاست زراعت مراجعه بکنه. بسیار خوب. و اگر همی عریضه شونه به ما شریک بکنن که از طریق جلسه کمیته انکشافی را به سطح ولایت وظیفه بودیم تا اینکه به این مشکلاتشان رسیدگی شد. درست. ما آمارهایی که دارم گفته میشد در گذشته 3 پارک صنعتی در پروان وجود داره و قرار بود که نظر به حکم رهبر امارات اسلامی 1000 جریب زمین دیگه مختص شود به ولایت پروان. 1 سال تقریبا گذشته از برنامه گذشته ما. توزیع شد؟ پارک صنعتی ایجاد شد یا نشد؟ فعلا یک پروژه بزرگی که ما در بگرام داریم دیوار احاطوی پارک های صنعتی بگرام است که در داخل خیلی مساحت زیاد است، تقریبا امکان دارد 2000 جریب زمین یا کم و بیش برای پارک های صنعتی اختصاص داده شده و بودجه دیوار احاطویش تقریبا 32 میلیون افغانی است که ما ماهوار از پیشرفت کاری از این نظارت میکنیم. کارش در حدود 30-35% پیشرفت داره و امیدوار هستیم که در آینده های نزدیک کاری از این به پایه اکمال برسه و او تجاری که اگر خواسته ای را داشته باشه که سرمایه گذاری بکنه یک ساحه امن در اختیارش گذاشته شود تا اینکه با اطمینان کامل با خیال راحت بتونه که سرمایه گذاری شرایط سرمایه گذاری در اینجا چی است؟ مثلا در پارک های صنعتی با چه شرایطی یک سرمایه گذار میتونه که بیان درخواست بدن و زمین بگیرن و سرمایه گذاری بکنن، فابریکه ایجاد بکنن؟
یگانه شرایطی که برای تجار است در او ساحه امنیتش کاملا گرفته شده است که هیچ نوع مشکل امنیتی برای تجار ما مواجه نیست. پیش شرط چی است؟ و پیش شرطش هم کدام پیش شرط خاصی امارات نداره، فقط بیاین ساحه را انتخاب بکنن در او یا کار بکنن. چند فابریکه در حال حاضر فعالیت داره در پروان؟ در ولایت پروان تقریبا به تعداد 10 فابریکه فعلا کار سر جریان داره، عملا کار میکنن. فابریکه جوس است، فابریکه تولید رب است و فابریکه های دیگری است که در ساحات مختلفی پروان اینها عملا کار میکنن. درست. ما در گذشته چیزی که وجود داشته گفتن 30 شرکت تولیدی خرد بزرگ وجود داره و 10 کمپانیون بزرگ هستن و 20 قلم تولید در پروان صورت میگیره. در همین سقف باقی مانده یا نه افزایش پیدا کرده یا کم شده؟ هنوز هم اما گزارش که قبلا داشتیم در ارتباط فابریکه های تولیدی هنوز هم همو پابرجاست و فعلا کدام فابریکه جدیدی نداریم که در این ساحه اضافه شده. چقدر سرمایه گذاری صورت گرفته در کل؟ مردم چقدر علاقمندی دارند حداقل چه در داخل و چه بیرون از ولایت پروان بیان در داخل پروان سرمایه گذاری بکنن؟ و یکی از خواسته هایی که از سطح رهبریت امارات اسلامی گرفته تا مسئولین ولایتی و تجار دارند، سرشان صدا زدیم که امنیت تجار گرفته شده، مالش محفوظ است، ساحه کاری خودش امن است و هیچ قیوداتی سرش نیست که ای حاضر به این نشود که در این ساحه سرمایه گذاری بکنه. دایه بزرگان امارات اسلامی برای تمام تجار، خصوصا تجاری که در خارج کشور هستند، برای از اونایی است که بیان در ساحه خود، در ولایت خود، در محیط و منطقه خود سرمایه گذاری بکنن تا اینکه یک قشری جوان بیکاری که در اینجا هست او را در کنار برای میسیب ما با استفاده از فرصتی که در اختیاریم چند پرسش دیگر میخوام مشخصا بپرسم. ولی سیب در برنامه گذاشتم در خصوص کار فابریکه سمنت تپه سرخ گفته، اگر من اشتباه نکرده باشم، اگر نامش درست باشه، گفته که کارش آغاز شده و با تکمیلی آن برای 5000 تن اشتغال زایی میشه. این پروژه در کجا رسیده؟ کار این پروژه هم عملا جریان دارد. در تپه سرخ قسمی که در گزارش قبلی برای شما راپور داده شده بود و این رهبریت امارات اسلامی افغانستان، خصوصا رهبریت ولایت پروان در صدد از این است که کاری از او بدون کدام چی وقت به بهره‌برداری سپرده میشه؟ و این را ما مشخص نمیتونیم گفتن که در 1 سال میشه یا 2 سال میشه، ولی کارش عملا جریان داره. و فعالیت بانوان چگونه است؟ و انشاءالله در آینده های نزدیک کارش به پایه اکمال میرسه. و در بخش بانوان در بازار پروان کدام مزاحمت خاصی نیست که اینها در بازار نباشه. بازار برشان آزاد است و او کسایی که توانایی شغلی داشته باشه، امکانات تجارتی زمینه سازی میکنین، کارهای و شغل تازه ایجاد کردین سال گذشته که 500 گفته بودن. مساعد است که میتونه بیا سرمایه گذاری بکنه و همچنان مؤسساتی را داریم که در این راستا عملا کار میکنن که بخش بانوان است، در بخش خیاطی هست، در بخش خامک‌دوزی است، در بخش فراورده های خانگی که اینا را به فروش برسانه. در این ساحات کار برشان آزاد. و از نهادهای خارجی که گفتین مثلا که طبعا بودجه اونها هم کم شده، نگرانی از مشکلات بودجه‌ای دارن، چقدر بر پروژه هایی که اونها تطبیق میکنن در پروان که شما پیشتر اشاره کردین این تاثیر گذاشته کمبود بودجه و فعالیت های نهادهای خارجی؟ چند قبل ما در نشستی که همراه مسئولین سازمان بین المللی اوچا داشتیم، همراه مسئولین محترم یونیسف داشتیم، 3 مشکلی که از آدرس جلسه کمیته انکشافی برشان پیش شد. یکی در ارتباط رسیدگی بر امور مهاجرین بود تا اینکه قبل از رسیدن زمستان برای از اینها رسیدگی شود و از ناحیه مشکلاتی که دارن مرفوع شوند. و درخواست دومی ما از نماینده محترم یونیسفی بود که ما مشکلات آب صحی را در ساحات مختلف ولایت پروان داریم، به او رسیدگی شود. و مشکل سوم در عرصه کمک رسانی مواد غذایی و غیر غذایی بود. بسیار تشکر. جوابی که اونا داشتنی بود که همین بودجه به سطح بین المللی کم شده و در ساحات دیگر اختصاص داده شده، نسبتا بودجه افغانستان کم شده. بسیار تشکر. کریمی صاحب، یک پرسش از شما مطرح شد، گفتن که شما اشاره کردین 100% امنیت تامین شده. این امنیت از لحاظ اقتصادی بوده و یا اجتماعی؟ به جواب پرسش دوست ما باید گفت که امنیت یک نعمت الهی است که خداوند با آمدن امارت اسلامی با ما و شما نصیب گشتانده. تماما دوست ها اینجا حضور دارن، شاهد هستند که
چند وقت قبلی که در پروان چی میگذشت تنها در پروانی که در کل افغانستان حتی تجارت که نمیتونست، دکانداری که نمیتونست، پول خود انتقال داده نمیتونست، قتل وجود داشت، دزدی وجود داشت، یعنی امنیت اجتماعی وجود داره. اقتصادی؟ بله، اقتصادی انشالله اقتصادی هم امنیت اقتصادی هم تامین است. مردم یعنی بیشتر شکایتی دارن که کاروبار نیست، اشتغال نیست، منابع عایداتی بیشتر ندارن. میپذیرین که حداقل اگر در سطح بالایش تامین نیست چون این چیزی، ولی در یک اندازه هست، مشکلات موجود داره در این خصوص؟ مشکلاتی وجود داره ولی درست. پرسش‌های دیگری هم بودن از لحاظ برق و از لحاظ که رفتار نیروهای امنیتی چگونه است، امر به معروف یگان پرسش‌های مطرح میشه، اونا چگونه هستن؟ رفتارش با مردم راضی هستین؟ امر بالمعروف راضی هستیم از رفتارشان. گفتار و رفتار مسئولین امر بالمعروف خلاف شریعت نیست. چیزی که خلاف شریعت می باشه و نمور ممانعت میکنند. درست. خب وضعیت محصولان چگونه است؟ یک پانتون وجود داره، اینجا یک دانشگاه است، 4000 دانشجو هستند درس میخونن. عملا چقدر فراهم است امکانات برایشان؟ چقدر سهولت ها ایجاد شده؟ از اونام خبر دارین شما به عنوان نماینده مردم؟ بله میپرسین؟ بله. گرچه که به مشکلات مسئولین رسیدگی صورت گرفته، لیلیه از داخل پانتون ولی کم است، نمیتونه مرفوع ساخته مشکلات مسئولین. جای دیگه اونا اتاق برشان در نظر گرفته شده، برشان پرداخت میشه، کرایشان و یگان چیزایشان در نظر گرفته میشه. و همزمان مسلماً که جوانان اینجا هستن ورزش میکنن، چقدر امکانات ورزشی هم فراهم هستن؟ میدونیم که یک استادیوم وجود داره. فراتر از این چقدر فکر میکنین کار شده به جوانا؟ گرچه خوب در رابطه با ورزش کار شده، جوانا راضی هستن، ولی به تشویق ضرورت دارن که باید جوانا به خصوص ورزشکارا تشویق شد. درست. و همچنان در رابطه با اینکه از زنان حمایت صورت میگیره، شما میدونین این برنامه‌ای وجود دارن، همان گونه‌ای که پیشتر جناب رحیمی صاحب گفتن در این خصوص برنامه‌ای هستن، امنیت هست برایشان؟ انشالله فرموده رحیمی صاحب درست است. دوستا کلشان شاهد هستند، در کل قرا و قصبات امی مؤسسات وجود دارند. بسیار تشکر. سپاسگزارم از مهمانان گرامی، محمد داوود کریمی بزرگ قوم، حافظ مجیب الله رحیمی رئیس اقتصاد و همچنان آقای دکتر نیاز محمد مخلص رئیس حتامه پروان و آقای مولوی عزت الله عارف رئیس فواید عامه ولایت پروان از حضورتان در برنامه و از شما حضار گرامی که اینجا امروز تشریف آوردید و پرسش‌ها و انتقادات و نگرانیتان را با مردم در میان گذاشتین و از شما عزیزان بیننده هم سپاسگزاریم که بیننده برنامه خودتان این بار از ولایت پروان بودین. ما ولایت‌های دیگری هم میایم سوالات و پرسش‌ها و انتقادات شما را هم میگیریم. با ما باشید. تا بعد، خدا نگهدار. خوراک ارزان جوه که مردم خریده بیتن. به خواسته و مشکلات مردم توجه کنند. که ورزشکارا را حمایت کنند. با آموزش دختران توجه کنند.